نو امید ده چې د لایف تر پای سره پاتې شي. د دې لایف یو مخه مو زموږ د افغانستان لپاره چې مو د کمی مرستې لړۍ پیل کړې د پاغې غږیږو چې هغه څنګه د غاړمونو خلکو ته رسیږي او څرنګه کولی شي تاسې راسره کومک وکړي. پسرلی صاحب، دغه زموږ د آنلاین مرستو تاسې یو له هغه کسانو سي چې لومړۍ ورځې تشویق کړی استو، هڅولی مې استو او کړی مې استو. موږ د افغانان، یعنی هغه افغانان چې په خارج کې اوسیږي، په بهر هېوادونو کې، خاص کر په اروپایي هېوادونو کې اوسیږي، څرنګه کولی شو چې په دغه سختو حالاتو کې د خپلو هېوادونو لاسنیوی وکړو؟ ځکه افغانستان کې یو مشکل دا دی چې په سلهاو زره کورنۍ او خلک چې هغه نفقه په ورځني ژوند او په ورځني کار پورې تړلې ده، د دغه وروستیو لاکډاونز او د بندیزونو له وجې په کور پاتې دي، خلکو ته حتی هغه خوراکي توکي نه رسېږي. نو زموږ د ځوان قشر په حیث په بهر هېوادونو کې څه رول دی، باید موږ څه وکړو چې دغسې وخت بشیر جان، اول خو تا نه ډېره مننه چې دغه انیشیټیو، دغه کمپین دې شروع کړ، همدغسې نور ملګرو هم دغه کمپاینونه شروع کړل. بدبختانه د کرونا داسې مرض دی چې چاته ګورو نه چې څوک غریب دی، څوک مالدار دی، څوک د دې وس لري چې ځان ته ډوډۍ پیدا کړي او د دې وس لري چې هسپتال ته لاړ شي. موږ خوشنصیبه یو، کوم افغانان چې په اروپا کې، په امریکا کې، په غربي هېوادو کې اوسېږو، دا تقریبا نیمه میاشت کېږي زه قرنطین یم. الحمدلله څه کوم غټ ستونزه راته نه ده پیدا شوې. نو افغانان داسې نه شي کوی، افغانان خصوصا هغه افغانان چې روزانه کار کوي، چې ونه فقط ډوډۍ پیدا کړي، روزي ځان ته پیدا کړي، خپل فامیل سپورټ کړي، نو دوی په موږ باندې حق لري او دا زموږ باید وظیفه وي چې دوی سره مرسته او کومک وکړو. نو تقریبا دغه وخت کې تا چې دغه فنډرایزنګ شروع کړی، ډېر دوستانو سپورټ کړی. خو زه وایم چې که موږ هر یو کوشش وکړو، 15 روپۍ لس سره روپۍ څومره چې وسه وسي، دا هلته د یو کورنۍ د یوې ورځې د یوې هفتې خرچ کېدای شي. او موږ باید دا احساس کړو، ځکه هلته خپلې وطن کې خپلې کورنۍ لرو، هلته راغټ شوي یو او هغه ملک او خلک په موږ باندې حق لري. او زکه مونږ خوشنصیب یو، خدای مونږ دغه مقر مسایده کړی چې دلته ډاکټران شته، هسپتالونه شته، او زموږ ژوند په سهولت کې دی. اوس مونږ ټول چې دی مثال قرنطین شوي یو، د یوې میاشتې یا د درې هفتونه مونږ دلته ژوند اسانتیاوې موجودې دي. بدبختانه په وطن کې دغه اسانتیاوې نشته، زموږ دولت دا کومکونه خلکو سره نشي کوی. تقریبا اوس دا بلور کابل کې د حکومتي چارواکي راغی، تقریبا 2 لک د څومره کورنۍ کومک ته ضرورت لري. ته که هغوی ته وایي چې تاسو کور کښېنئ، هغه وایي چې زه کور کې کښېنم، ته شی وخورم. نو دغسې کمپاینونه چې تا دوستانو شروع کړي، همداسې هغه زموږ نور ملګري خیبر خان او نور ملګري په کاناډا او امریکا او په یوروپ کې چې دغه پیسې راغونډي، او دا امید لرم چې دغه پیسې به د غریبو خلکو ته ورسیږي. او په دې کې شک نه چې دا کوم کمپاین چې تا شروع کړی، دغه پیسې به له خیر هغه کورنۍ ته ورسیږي چې چا ډېر ضرورت دی. او انشاءالله هغوی به موږ ته دعا هم وکړي. او په دې چې بیا هم وایم چې موږ ته چې کوم سهولتونه موجود دي، هغوی ته دغه سهولتونه نشته. نو موږ ته پکار ده چې دغه کمپاین کې خپله برخه واخلو. څومره صحیح ده، زیاتره خلکو کارونه په ټپه ولاړ دي، زیاتره ملګري چې دي کار ته نه ځي، پیسې نه ګټي، خو بیا هم دومره موږ وسه رسېږي چې ستا هغه بل ورځ ویلی چې مثلا موږ دلته یوه کافي اخلو، یو کپ کافي چې دا 2-3 روپۍ کېږي، نو هغه که موږ د هغه هفتې سره جمع کړو که نه، نو مطلب 20-30 روپۍ کېدای شي. همدغسې چې یو میاشت موږ قرنطین هغه حساب چې ورته وکړي، نو دغه هلته ولېږو، زموږ خیرات به هم شي او په موږ باندې حتما دغه خلکو ډېر زیات حق دی او موږ به دا حق ادا کړو. دغه خلکو سره مرسته وکړو، دوستان چې مرستې کړي کور یې آباد، دغه ملګرو چې نه یې کړي موږ لایف ګوري، دوی نه خواهش کوو، دوی نه ارزو لرو چې دوی خپله برخه په دې کمپین کې واخلي. او په چاریټي ورکولو باندې خلکو سره کومک کول، خصوصا روزه هم را روانه ده، دغه کمپین چې زموږ دی دا د روزې په حق لم دی، دا ډېر غټ یو ثواب لري. که څوک غواړي چې زکات ورکړي، خیرات ورکړي، صدقه ورکړي، نو راځئ چې همدغې ځینې شروع کړو انشاءالله. او دا ډېر د افتخار ځای دی چې نن سبا افغانان په خارج کې د وطن که وطن نه لري هم یو، د وطن په غم او وطن په سوچ کې. ولازه خو چې ساعت کېږم هم د وطن فکر را سره، زه چې ماښام ویده کېږم هم همدغسې تاسو، همدغسې ساحل صاحب، همدغسې ایاز جان، نور ملګري. نو انشاءالله امید مې دغه دی چې دغه 400-500 روپۍ چې دغه ټارګېټ ته پاتې دي، دغه باید خلک ورکړي. او زما په نظر بیخي دغه ټارګېټ موږ باید 10,000 کړی وای. خو داسې دی چې صحیح ده، پوهېږو چې زیاتره ملګري بې وزګاره دي، زیاتره ملګري کار کې نه دي، او موږ دغه کمپین باید جاري وساتو زما په نظر، ځکه چې ضروري ده چې خلک هلته هغوی ضرورت لري ډوډۍ ته، اوبو ته، خصوصا اوس خو اوس نوی نوی کرونا مرض افغانستان ته لاړ دی، هلته به خلک ډېر وځپي. بدبختانه موږ څومره مشکلاتو سره نور مخ یو، د جنګ د وجې نه، او زموږ خلک ډېر غریب دي، زموږ خلک ډېر فقیر دي، او هغوی ضرورت لري. هغه شان چې موږ هغه انګلیش کته وي ټیک اټ فار ګرانټیډ. مننه پسرلی صاحب، ملګرو استاد په شمول مخ کړی دی، موږ یې سپورټ کړی استو له دې مخکې.
مختلف ولایتونو کې چې نخوالې راغلي وي دغه سي پروګرامونو په لاره چولې وو د دوی د کور باندې چې مشخص زمونږه ملګرتیا کړې ده او امید دی چې ان شاء الله دا ور به هم ځان نه پریدي پر خو سي ځان نه یو هغه ته ډیر مو هغه هدف تر لاسه کړی دی خو خبره کولې شو دغه هدف موږ لا نور هم وړل کوو ځکه دغه 15000 مچ تر اوسه تقریبا 15000 پوند موږ جمع کړی دي یو محدود کسانو کومک کړی دی 15 او بیا تقریبا 100 کسانو پر کومک کړی کچري سل یو نیم سل نور هم دغه کومک کی تر لاسه 15000 پر رسیدي دغه نن ته وطن کې تقریبا 1 مليون افغانۍ جوړیږي هلته په چنئی نه 2.5 افغانۍ سره په ډیر اسمه سره تقریبا د یو میاشتې خوراکي توکو کومک کولی شو نو امید ده چې ان شاء الله ملګری په تشویق کې سپورټ به موږ او دا د غروال یا د بسرلی صاحب یا ساحل صاحب کار نه دی بلکې ټول افغانانو کار دی دغه مرسته کوو ګورو په ډیره لویه کچه هیڅوک ورځنین نه پاتې نه تی ځوان پاتې دی نه تی بوډا پاتې دی نه تی ماشوم پاتې دی نه تی ملک پاتې دی په ټول نړۍ کې خپل تاثیرات داسې پرېښي دي چې هر څوک یې زیانمن کړی دی تاسو خو خدمونه وکړل د برتنې کې په نورو پیسو هېوادونو کې هم کارونه تر ډېره ټپ دي او ولاړ دي خو زموږ هدا خپل دومره وس کېږي چې یو لس پاونډ یو 15 پاونډ یو لس ډالر 15 لس د خپل هېوادونو سره کومک کول ته ډېر کار کېږي ساحل صاحب په وطن کې یو مشکل ده چې خلک مختلف وجو باندې دغه وایرس جدي نه نیسي بعضې وایي چې دا په هغه هېوادونو کې چې هوایي سړی او ګرمي دومره تاثیرناک نه وي بعضې وایي چې جغرافیایي موقعیت پورې اړه لري بعضې وایي چې ځوانان یې په هغوی باندې دومره تاثیر نه لري ستاسې د یو ډاکټر فیس صاحب چې په دې کار کوي او معلومات لري دغه خبره تر څو او تر څومره پورې حقیقت لري او خپله مو د خلکو ته مشوره او وینا او نصیحت څه دی مننه غروال صاحب هغه خلک چې په دې فکر کې دي چې واقعي افغانستان ته به دا وایرس یا په دومره سرعت سره نه راځي او یا دلته نه راشيږي او یا دلته کم دی او دومره جدي نه اخلي دا مسله زه به دې ته وایم چې ډېر لاند خپل ګاونډي مملکت ته سر ورکړه کې پاکستان چې بيخي موږ سره بغل په بغل پروت دی پاکستان کې دغه وس د مړینې شمیره 100 تر رسیدي او دا شمیره به ورس په بل دوه چند کې دغه وایرس نه هیڅوک نه دی پاتې که ځوان ده او که بوډا ده که کشر ده که مشر ده که ښځه ده که نر ده دا وایرس ټولو ته په یوه سترګه ګوري هغه زموږ ستاسو یوه وینا ده وایي اور ته خپل پردي یو دي دا هغه اور ده چې که چېرته د ګلولو هڅه ونه شي او د ګلول ډېر اسانه دي ډېر زیات اسانه دي صرف او صرف دغه دي چې کور پاتې شي او روغ پاتې شي دغه میسج دی که په ذهن کې پروت و زموږ وطنوال باید دغه میسج ډېر جدي واخلي ډېره من استاد نه او ډاکټر صاحب نه هم مننه چې خ مشورې راکړي او موږ یې تشویق کړو زما په نظر یو شته چې موږ باید زبېد اشاره وکړم هغه دا چې موږ افغانستان ډېر زیات بې ځای سوي کډوال لرو هغه دوستان هغه زموږ افغانان چې مختلف ولایتونه هلمند نام دغه شمالي ولایتونه او مختلف ولایتونه راغلي کابل ته یا د ولایتو مرکزو ته د جنگ دی وجنه دی غربت دی وجنه یا دی نور کوم د خصوصا د اوس د کورونا د مجبوریت دغه خلک بيخي باید موږ یادونه بس دوی چې ډېر زیات مشکلات لري هم دغه هیلت سره کور د خوړو ډېر یو مشکل نه لري ځینې خلک د فقط د خوراک مشکل لري چې هغه سره باید واقعا موږ کومک کوو زموږ حکومت او نړیواله ټولنه باید کومک وکړي نو ستا موږ چې دا کوم فنډ ریزنګ شو کړ دا ډېر یو وړکی فنډ ریزنګ دی خو ان شاء الله چې موږ لس کورنیو سره 15 کورنیو سره کومک وکړو دا هغه موږ د انګریزانو په اصطلاح وي ابډن سمثینګ نو ټول ته پکار دی کوم ملګری چې ښه کار کوي ښه نیت لري مرسته او کومک وکړي راځي هغوی سره مرسته او کومک وکړو موږ چې پښتو کې وایو چې یو لاس نه ټک نه خیز دغه 4500 روپۍ چې موږ راټولې کړي دا ډېر هم دي او دومره دیم نه لکه نور ملګرو دې نه زیاتې راټولې کړي نور دوستانو په نور ځای کې چې فنډ ریزنګ کړي زیاتې راټولې کړي خو دس از دغه لګ لګ نه ډېرې جوړیږي که نه لګ لګ وایي کچه کچه دریا همیشه نو موږ باید پکار دی چې من 15-16 کورنۍ سره کوم نور دوستان چې په جرمني کې دي په هالند کې دي په اتریش کې دي په ډنمارک او سویډن ځکه موږ دغه مخ چې په دې باندې بحث وکړو موږ وسره سیږي او موږ نه خدایم د دې پښتنه کې دي قیامت په ورځ چې تاسو سره دا مقام سعید او دغه وفات یو بلا راغلی وه او تاسو خپل افغانان خپل خپلوان په وطن کې په وګي وو هغه خوب تتله هغه سره دی ای ډوډۍ پیسې نه وي ځکه هغه زیاتره خلک وطن کې کار کوي د ورځې سار وځي ماښام یو نفقه ډوډۍ راوړي نو زما مسیج دوستان ته همدغه دی چې دوستانو موږ بدبختانه خبرو کې تکړه یو عمل کې ډېر کمزور یو نو زه وایم چې راځي د عمل د خبرو سره په څنګ کې عمل موږ دغه زموږ کمپاین چې دی تقریبا 3.5 لک خلکو پیسې ورکړې دي په زرهاو خلکو شیر کړی په فیسبوک کې په ټویټر کې په انسټاګرام کې که دغه هر چا یو پاونډ ورکړی اوس موږ 15000 روپۍ نه زیات راټولې کړې وي ما بل اوس کده تقریبا 2000 خلکو دغه پیج شیر کړی دی
دغه زمنګ دی ایونت د دی فاند ریزینګ پیج نو زما بیا م یو دی وړکی ورور په صفت ز درخواست کوم خواهش مې هم دغه دی یو اپیل کوم د خپل دوستانو ته چې مهرباني وکړي لس روپۍ شل روپۍ پنځه روپۍ هر څوم چې وسه وسی مونږ تاسو جج کوو نه ضروري نه تاسو هلته خپل نوم ولیکئ کنه نو څومره چې وسه وسی هغه مونږ کومک وکړي کور مو بعد همدغه لږ لږ چې تاسو ورکوئ اوس تقریبا څلور سوه روپۍ نه پنځه زرو تخیزي نو چې لس روپۍ خلک ورکړي شپېتاویا کسان مونږ دغه پوره کیږي نو دغه من امید لرم چې ډېر ملګري به مونږ ګوري او چا چې وسه ورسیږي پلیز ډونیشن مونږ د کمپین ته ورکړي او له خیره دغه چې کله مونږ خلکو ته ډسټریبیوټ کړو د خلکو ته ورکړو بیا به وګورو چې څومره نور ضرورت دی نو امکان لري چې په آینده کې مونږ بیا دغسې یو کمپین شروع کړو خو په کار دغه زموږ ټولو ملګرو ته دا تا چې مخکې دا د غروال او د پسرلي او د ایاز جان د ساحل کمپین دا زموږ ټولو کمپین دی مونږ ټول مسؤلیت لرو او مونږ ټول باید د خپل وجدان کې دننه وګورو او سوچ وکړو چې هلته خپل فامیلي نوم لرو او د نور خلک چې دي بیخي تشه نه لري افغانان ډېر خوار او فقیر او غریب خلک دي موضوع ته اشاره وکړه خبره د وسته د سند چې ولا هر یو راپاتې ګوسل کورونه یو سره لس کورونه یو سره پندوس کورونه یو سره کومه کوم څومره چې چا وس کېږي د وس مطابق هر یو ځانو خو زو ډېر ته جوړیږي کله د کمپاین کې موږ ګورو د سند چې ولا موږ د ملګرو نه جبرن یو اماونت غواړو یا یو حد مو چې باید دومره راکړي کنه د هر څه څومره وس کېږي کولای شي موږ کوم کو کې او هلته تدیر ته جوړیږي هغه 15 پاوند دیم هم وی دی کورونی په د یو څو ورځو کار کې دی وی ورځي هم نه نو ان شاء الله امید دي چې د تل په سیر په دې کمپاین کې مهم سپورټ کی ملګری ته پوسټ کړي د نصر احمد شیزا چې سلمونه کار تاسو په کې ډیر مهم او نیک عمل دی خو پښتنه میداد چې په داسې حالاتو کې باید مرستې په افغانستان کې کوم حق کار خلکو ته ورسیږي شرزاد صاحب مننه موږ همدا اوس نن پیل وکړ د خوراکي توکو په اخیستلو باندې په د افغانستان په شمال کې موږ مقصد او هیله مو دره چې خلکو ته ورسیږو چې ډېر اړمن دي په ځانګړې توګه خلک چې په سرکونو باندې کار کوي او دغه کارونه اوس د لاک ډاون یا د بندیزونو له مجه ودرېدلې دي په کورون ناست یو هیڅ د خوراک یا نفقې شین لري نو موږ مکمل سفتنام شروع کړه دې په د کندوز په سره کوم باندې خاص قرار راته کار کوي دا وی یو لیست موږ کړه دې دا وی شنری مو خو ستري حتی دا وی تذکری مو خو سي د خپل ریکارډ لپاره چې په شری هغه چې کومه کړه دې په فلم کې یو وړي کولای شو د ترانسپرنسي لپاره هر څه ورته مخکوه مطلب دغه کله کومه کومه هم دا سوال څه پیدا کیږي چې څنګه د خپل ترسيږي نو دا خاص سوال دی او ان شاء الله موږ تر خپل وس کو کوشش کوو چې ستاسو مرستي حقدارو ته ورسو او په مناسب وخت ورته ورسو ان شاء الله نو کله چې دا پروسه تکمیل شوه بیا سره هر څه شریکو په تدریجي ډول باندې پستر ګدوم رم ویل چې وایم چې موږ ماشاالله د یو اعتماد او یو باوري سرچینه یو ماحول رامنځته کړی دی موږ چې د امرګر یو بل منډې اعتماد لرو ځکه چې موږ د خپل ځان لپاره دا کمپاین نه کوو د خپل ځان لپاره دا پیسې نه راټولو او موږ چې د خدای تم غوړو چې زموږ د سچويشن حالات کلیر ووسی او خلکو ته هم نو خلک د کانفیډنس ووسی چې دغه پیسې موږ چې راټولو ان شاء الله 100% به د خلکو ته رسیږي او دوی ته به موږ ستنه چتا ویل رسید او شان غوښتغم ورکو ویډیوګان او څومره شان چې لاس راوړم ورکو بل دا چې یو د مسلمان فلسفات زموږ د خلکو دا حق دی چې موږ څنګه په مړه خېټه ویده کیږو هلته خلک په وږه ویده کیږي او خصوصا چې روزم را روانه ده او دغه په دنیا کې دغه آفت را روان دی نو ان شاء الله افغانان په ټوله دنیا کې په انګلستان کې په نورو ملکونو کې بیا هم درخواست چې خپل فنډرایزینګ شروع کړي دا زموږ فنډرایزینګ سپورټ کې نورو ملګرو شروع کړي هغه ته کنټریبیوشن ورکړي که هر یو کس یو 15 روپۍ مرګ غټ شي ونه جوړیږي ځکه موږ ماشاءالله په انګلستان کې 2-3 لک افغانان لرو همدغه په اروپا کې په لکه افغانان دي او زیاتره چې وسه دومره وسه کیږي چې کم تر کمه 15 روپۍ په افغانستان کې څلور څلور 900 افغانۍ کیږي نو ډېر شي ونه جوړیږي نو کور ما بعد ژوند دي وي او خدای دې تاسو ټول مرستې قبول کړي او دغه خلکو دغه زمون خلک خدای دغه زمون خلک او دا ټول جهان دغه افات نو ساتي زکه چې دا ډېر یو سخت وخت خلکو راغلي خلک په ډېر سختو شرایطو کې ژوند کوي ویډیوګان عکسونه چې افغانستان نه ګورم سړي ډېر مایوسه کیږي ډېر خوشاله کیږي چې هلته خلک کوم حال دي زمونږ د هیلث سیستم هغه ته پرپیر نه دی زمونږ حکومت هغه لپاره وس نه لري چې خلکو سره کومک وکړي زمونږ تقریبا 15 میلیونه خلک دي او خدای نه خواسته دا مرض ملک ته صحیح ورسیږي او خلک احتیاط ونه کړي سره تقریبا 100 میلیونه خلک بونې چې د افغانستان وزارت سیتامه وایي نو کوم ریونی ول دا خو ډېر بربادي ده بدبختي نو موږ لپاره په کار چې خلک په کورو کې کینی خلک هغه په کورو کې چې هغه سره موږ سره کومک کو ډوډۍ او د دې خوراکي مواد غمی وخورو نو ژوند دي وي تاسو ژوند دي کور ما بعد وخت نه مننه حلو زل نه مننه خدای دې تاسو ټول تاجر در کې ژوند دي وي زنده باد افغانستان خو دغه مرز په خیر سره ورکه زموږ خلک دې خدای سول او امن دې ژوند ورکول موقع مسید کی
امین کی مهمند چې کوم کمپاین سپورټ کوي خو دومره چې یو کمپاین سپورټ کوي که زموږ وی که د نورو ملګری وی خیبر خان تاسو ته دونه کلاغه ډیر کار کړی تقریبا شل زره نه هم زیات پاونډ جمع کړی دي نور ملګری زګورم مختلفو ادرسونو څخه کمپاین شروع شوی دي هدا یقل یو کمپاین یو کنټریبیوشن کوي که زموږ ته ډایریکټلی که نورو ته خو زړه خپل وس او توان کله هری لاري چې کوشش کوي کی غرغشت پښتنه کړی دا وی چې د خیبر سره کچری دغه کوي کوپریشن کوي یو ځای شي تر څو دغه مرستي خاتوګه خلکو ته ورسیږي د خیبر سره الریډي موږ تماس کیو غرق سیف خیبر سره مخبري وکړلې خو کله بل بلاړ خبرته وګورو کچری ټوله مرستي یو ځای راټولې کوي د شي په یو کس باندې یا په یو ګروپ باندې بوج وسیږي تر ډیره نو کچری موږ خلک په مختلفو ولایتونو کې ولرو یو ولایت یو کس کنټرول واخلي بل ولایت بل کس کنټرول واخلي هغه سي هم زر کیږي او هم په اسانۍ سره کیږي خیبر که زموږ غاوري ان شاء الله زو سره تماس کینیم ډایرکټلی پس ورته سره لیس هم سره تماس کړي زموږ مخاله چې خلکو ته ورسیږي مهمه ده چې او څنګه ورسیږي خو چې خلکو ته ورسیږي ان شاء الله او د دغه لپاره که خبر ځان یو که هر څوک کار کوي مغازر ماده سوچ یو ځای وسره کار وکړو ترڅو دغه مرستي غریبانو ته اړمنو ته ورسیږي نو په کوم چنو موږ رسوم نکړی دی کیا او د حکومت مبارک هم غرسګه دونه کړی دا حکومت ته ګورو حکومت خپل کوشش کوي چې د غړمنو کورونی ته ورسیږي او د غوی لپاره هم یو ستونزه ده په ځای د چې موږ حکومت کومکو کولو شاید بهتره بدوي چې حکومت سره موږ کومکو کو دا که هر حکومت باندې وړو هم د غوی لپاره مشکلې چې په هر ولایت کې هر څه ترسیدګي وکي نو خو بدای چې په افغانستان کې کوم نهادونه دي کلوکلی انټرنیشنلی رنجیوز چې دي خیریه بنسټونه دي د ټول لپاره یوازې تر خیریه بنسټونه باید د کار محدود نه وي په هر کور کې چې د هر وسکی باید تر خپل وسه د خپل غونډې کومه کوي کې بل څه سره نشي کولای ځکه کله چې وونکو په هیڅ ځای کې هیڅوک به ډوډۍ او بنفخینه پاتې کیږي نو امید ده چې هم خلک د حکومت سپورټ تر پاتېږي هم د خپل هیوادوالو سپورټ تر پاتېږي دا یو کاس کار نه چې یو کس کولای شي دفاع وکړي او یا خلکو ساتنه وکړي وګورو کړي یو کاس کار دی یو مل کار وي امریکا غوندې د هم د اکونومي له وجې او هم د صحي خدماتو له وجې پرمختللی هیواد کېږي شي یا بخیوینو یا ډیر کم وي برتنې ته وګورئ چین ته وګورئ هغه یې هغه د مشکل سره پیښ دي او بیا خو زموږ هیواد د دغه لحاظ ډیر کمزور دی نو مهمه زموږ لپاره ده چې د حکومت کومکو کو د خلکو کومکو کو کولای شو ستاسو وختي دا ونه کړل کله ته موږ هر څومره بند پاتې یو دی موږ کولای شو اټ لیست دومره کو چې خپل وزن ژوند پر مخ بوزو خو په وطن کې به ملیون هاو خلک دغه نشي کولای دا غوي وس نشته دی نو مهمه ده چې راځي دا غوي په درد خو دا غوي سره کومکو کو چې هر څومره موسکی